السلام علیکم شوابای کې ډیر زیاته افسوسناک واقعیا مخې ته شوې ده. ډیر زیات ظلم شوی دی چې خاوند خپله ښځه ډیر زیاته بدل دی سره قتل. ښځه تینا خپلې مور کره خپه تلې وه. د خاوند به ښځې سره روزانه جنګونه کول. اخر ښځه تنګه شوه، خاوند نه خپه شوله او خپل د مور کور ته لاړ. خاوند ظالم خپله ښځه د مور په کور کې پرېنهخوسته او ډیره زیاته بدل دی سره یې قتل. کلې ولې قتل کړه، په څه وجه یې قتل کړه، کومه طریقه یې قتل کړه، ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکو. موږ د ویډیو همها وګورئ چې پوره معلومات معلوماتی ویڈیو گان دا پالا زمون چینل سبسکرائب کے نشان سکا مخوا ہوا ہے چی زمون خالی آوا نئی معلوماتی ویڈیو تاسو تانے سرا ملاوی سوابای کے دیر زیادہ افسوسناک واقعہ کیا را مخیت شوی دا. دیر زیاد ظلم شوی دے، خاون ظالم خپل خزا دیر زیادہ بدل دے سرا قتل او بیا دا قتل نبات خپل خاون او تختی تانو خاون دا سکار ورے ہوگو خیزی سلمائی روزانہ جنگونا کول چی دا دی پا وجہ باندی خزا دا خپل مور کا لار لار خاون نا پا دی خبر دیر زیادہ غصہ ورگلا چی زمان خزا زمان ورے خپا شولا او ورے خپل مور کور تلا خاوند ځان سره تمانچه واخیسته او خپلې د مور کور ته یعنې خواښې کله لاړو او خپله ښځه یې راوغوښتله او د خواښې د خل په مخ کې خپله ښځې باندې ډزې وکړې او خپله ښځه یې قتل کړه. بار یې ځان ته موټر دوړیو چې څنګه یې قتل کړه، په منډه باندې لاړو او په هغه موټر کې وتښتېدو. دوستانو ډېره زیاته افسوسناکه واقعه ده، خو تر اوسه پورې پولیسو دغه ظالم خاوند نه دی ګرفتار کړی او نه دغه ظالم خاوند پسې لټون شروع شوی دی. پولیس وایي چې دا د خپل خاوند او د ښځې ترمنځ واقعه وه. موږ د دې ترمنځ څنګه شو وای دی، آیا خاوند سره پیسې وي؟ په پیسو باندې د پولیسو خوله چپ کړې ده، ځکه د خاوند طلب کوي. دوستانو پولیسو ته پکار دي چې د دې خلاف پوره مذمت وکړي. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ترې نشان څخه مخه وخې چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. والسلام.